سلامونه خی چاری د آریانا تلویزیون لیدونکو ستړي مشه په خیر راغلی د تاشام خبرونه ده او د خبرونه کې د تل پسیر بیا هم زه وایم چې زه میوان اقبال ستاسو په درنه خدمت کې لکه تل مو چې تاسو ته ویلي زه هر ورځ ستاسو لپاره له شنبې تر چهارشنبې پورې حاضرېږم او له ځان سره یو خوږ میلمه هم راولم په نننۍ خپرونه کې هم داسې یو څوک دی چې حاضر هرې پوښتنې ته ده او داسې یو څوک دی چې ماشاءالله که داسې ځوانان با استعداده زموږ په دې دولت کې ځای پر ځای شي نو افغانستان به ګل و ګلزار شي. پوهیږئ چې په نننۍ خپرونه کې راسره څوک ده؟ امامالدین احمدی، سخنگوی در وزارت ترانسپورت و هوانوردی افغانستان است. دوست عزیز خوش آمدید میگیم برش. ستاله میشه و بخیر اخلی رو. مننه تاسو تا و ستاسو درنو لیدون کتا. سلامونه و نیکی هیلی مندکم. اخیر سی. چنگه وی واو ری سرنن؟ الحمدلله دیر خیسته واو را وشبا. کنه. واو را خو رحمت تا. نه خدای پاک او ډیر مرزونه سره ورکیږي. بالکل. دا واوري جنگی دی کله کړی دا په واوري باندې چې او بلولی کله کلم کړی دا اوس وختو کې خو به د پوزیشن له نگاه نه به هم نه کوي وای والله وای خلک دی وای چې والله نه نه خاص خبره هم نشته وایان څه وګوره لږ مصروفیت خبره وي سهار وختي نه شپې نه وخته پورې وم نو دغسې منډې تړلې دي په خبرې عکسونه هم پکې واخیستل یاره پرون شروع شوی دا نن پورې داسې وخت نه ده پیدا کړی چې عکسونه پکې واخلو وبه خلو په خیرو نو ویلي دي چې څو ورځې دا دوام کوي نو دا یو یادګار سړي ته پاتې کیږي که نه واوره خو ډېر یو الله تعالی یو لوی نعمت ده یو ټوکه به در څه نه مخکې وکړم وایي په کوم ولایت کې واوره شوې وه واوره شوې وه یو بلې بیا په ګلپي ویشتل هغه ورته ویلو چې وه ظالمه نو په واوره ولې یو بل نه ویلو چې په ګلپي وایي بیا کبر کیږي نو هلته دونه ډېر و ولایت نوم یې نه اخلم ښه په هر صورت او ما ځکه مخکې لاړ څله یو ټوکه م ویلې او هغه به کړي چې سره لږ نږدې شو والله هغې بیا پوښتنو ته شروع کړو. خب دوست عزیز احمدی صاحب با ما هست و از پیشون سوالات بسته لست هست با ما جور کردن و میریم طرف سوال اول به دوست عزیز در برنامه گزارش هم داره محسن صاحب هم در یکی از من نقاط شهر کابل رفته هر وقت که او با ما زنگ زد که ما آماده هستم باز میریم طرف گزارشش. احمدی صاحب وضعیت میدان هوایی افغانستان چگونه هست فعلا؟ د افغانستان په نړیوال 15 نړیوال هوایي ډګرونه دي نو الحمدلله وضعیت اوس نورمال دی د ورځې د خونه پروازونه کیږي خصوصا د کابل هوایي ډګر څخه د ورځې 15 تر 40 پروازونه لرو په دې کې درې څلور کورنۍ دي نور ټول بهرني دي نو مخکې وخت کې چې کوم هیوادو ته پروازونه کېدل هغه اوس هم په نورمال ډول کیږي لکه دوبۍ ته مخکې موږ پرواز درلودی اوس هم کامیر او آریانا په تاریخ کې تقریبا 60 کلن تاریخ کې لومړی ځل ده چې دوه پروازه کوي دوبۍ ته او همدارنګه ترکیې ته ایران ته اسلام آباد ته او چارټر پروازونه نورو هیوادونو ته لکه قطر ته سعودي ته هندوستان ته یو پرواز وشو نو چین ته زموږ کارګو کامیر پروازونه کوي نو الحمدلله ښه نورمال روان ده وضعیت ښه ده. ډېر ښه. د دولتي هر څه چې وي په زیاتره ملکونو کې دا دولتي مکتبونه وي ادارې وي هغې ډېر لوړ وي په افغانستان کې هغه ډېر ضعیفه وي که د ملي بس ته شو هم د افغانستان ټول ملي بسونه ټول دولتي چې و ټول له منځه لاړه شخصي ښه پرمختګ کوي تیاری کوی آریانا کې بغیر له دې نه چې ټکټ ارزانه و بل چا پکې د قیمت په لوړ قیمت باندې پرواز په نورو هغو کې کوو پیسې ډېرې ورکولې په آریانا آیا اوس به آریانا هم هماغه سې پاتې شي او که لوړ به لاړ شي؟ آریانا الحمدلله ډېره لوړه لاړه ده دا چې مخکې څنګه وو دا خو زموږ مسؤلیت نه وو خو د اسلامي امارت په راتګ سره الحمدلله آریانا ډېر پرمختګ کړی ده او ډېر تکړه با استعداده رئیس لري رحمت الله آغا صاحب ده ډېره ښه په مخ وړي نو حتی چې اوس د اسلامي امارت راتګ نه وروسته یې عواید ډېر لوړ شوي دي اوس دوی اعلان کړی وو چې درې الوتکې اخلو نو اعلان هم کړی دی انشاءالله په لنډ وخت کې لومړی یوه الوتکه بوینګ غټه الوتکه اخلي او دوه نور هم پسې اخلي نو انشاءالله چې دغه بالانس بېرته داسې جګوو چې لوړېږي چې دولتي شیان به ټول انشاءالله چې په لومړۍ درجه کې وي او په مخ به ځي. بالکل. لکه یو وخت به چې لیده دا موټر به چې کله د آریانا د هوایي شرکت کله وو که نه په هغه زوړ فلنکوج به یو رقم به روان وو او کله به چې دا نورې تیاري د شخصي چې وي
نو دی هغه به د سلوکس لوکس هاي سلوکس موټر وی یعنی لاغه نه کاری د چې چا ورته کار نه کړ نو ان شاء الله موږ خصوصي سکتور هم تشویق کوو سپورټ کوو هغه دې پرېګ د چې خوي په مخ ولر شي د دې هواد ګټه ده او دولتي غبا هم دینه تر کم بنی تر مختبې له مساوي ان شاء الله تر مختبې او اوس هم پر مخ روان دي نو خصوصي سکتور دیم پرېږده چې وده وکړي زموږ د هېواد دي په ځمکني ترانسپورټ بخش کې تاسو یادوري وکړه لکه د ملي بس متاسفانه څلوېښت کاله مخکې چې کوم سیستم و هغه هم ویجاړ شوی په دې شلو کلونو کې که زه تاسو ته ووایم اوس باید چې انتقادونه کوي که د شلو کلو کې ځمکني ترانسپورټ ته بیخي کار نه ده شوی یو ښاري ترانسپورټ منظم ترانسپورټ موږ تاسو نه لرو تاسو ته ما ته ووایئ چې کوم منظم ترانسپورټ لرئ نشته موږ دې دپاره اوس منظمه طرحه روانه کړې همدا اوس یې عملي کول هم شروع شول په هر لاین کې د نن ورځ د تاسو ته چې راتلم اوس مې پښې لمدې دي د خپله تلی وم د ختیځ لاین اډه هم فعاله شوله اطرافي اډه فعاله شوه هغه موټروانان چې راځي د ښار نقطو نه سوارلۍ جګوي نو د هغو څخه هم د تاسو طرفه هیله ده چې یا موټروانان هم نور رانشي ښار ته په خپلې مشخصې نقطې نه سوارلۍ جګې کي او د هېوادوالو څخه هم هیله ده چې دوی هم هغه خپل مشخصې نقطې دوی پیژني چې کوم ځای کې اډې د اطرافي هغو ته لاړ شي ښاري ترانسپورټ د هغه اطرافي اډو سره چې کوم لاین وصل ده یو قدم په قدم فعالوو چې همدا اوس پلې چرخي اډې سره چې کوم لاین ده ښاري ترانسپورټ دغه نن ورځ کار پرې شروع شو وصل کېږي سټیکر پرې لګېږي مشخص ټول موټر حساب دي چې څومره موټر هغه لاین ته ځي په دې لاین کې څومره سپارلۍ ده دا هم حساب کړي دي نو ډېر منظم کار هم کړی الحمدلله د ټول کابل ښار کې څومره په هر لاین کې څومره سپارلۍ دي دا هم جدا جدا حساب کړي دي ورځې څومره مسافر لري څومره موټر شخصي دي څومره ټکسي دي څومره دغه نور مینی بس دي دا هم ټول دانه دانه حساب کړي په ټولو باندې سټیکر لګوو مشخص سټیکر به وي سپارلۍ هېوادوال به په ډاډه زړه په هغه موټر کې سپارېدای شي سټیکر به پرې لګېدلی وي نو بدوار تقسیم اوقات باندې به په یوې استادګان حرکت کوي په بله کې به درېږي بدون د استادګانه به تمځای نه بغیر په بل ځای کې سوارلۍ نه پورته کوي نه به ښکته کوي نو هېوادوالو هم په دې کې راسره مرسته وکړي عامه پوهاوی دې وشي موږ انشاءالله تاسو د طریقه به عامه پوهاوی کوو چې هېوادوال هم بدون د تمځای نه بل ځای کې موټر ته لاس ورنه کړي او که د لاسې ورکړو نو موټروانانو څخه هم هیله ده چې دوی بدون د تمځای نه دوی پورته نه کړي او ښکته نه کړي نو دا به د ښاري ګڼه ګوڼه هم سره کمه شي او بالاخره به موږ او تاسو هم یو ښاري ترانسپورټ ولرو منظم دې ته به ضرورت نه وي چې په ساتو ساتو په داسې واوره باران وخت کې څومره رحمت وخت ده خلک په عذاب دي پکې بالکل دا ډېره ښه خبره ده چې اډې جوړ شي تمځایونه جوړ شي هر څوک د هر منطقي مغزای کې ودرېږي موټر راشي پورته کې بیرته او بل سیف می نو د هله نگانه یو څه د پکې پاتې کېږي پیږي چې دغه لاین دی همدغه موټر ده اوس ډېرې زمونږ شاریان موبایل چارج کې ورکې اما سي پاتې شي بالکل اگر ډرایور که اوس مثال د افغانانو نه خیرخانه تصویر وړي یو هفته لغه ځای ځانسته کوي د موبایل لپاره کمپنی خارتزی یعنی د ستونزې د هر څه واریږي هغه غل راځن چې کومول د موټر مثال موټر کې بچی کیناسته د چوبه دی لیدل دی خو قلفاک به نه و یعنی وقت موږ سره ډیر مخ شو قلفاک به نه و هغه به نه جګیده چې ته شیشې شای به نه و دی خو ته به کینه ولې دی خو ته به نور کسانو چې لګ بوډان دی لاړ استبه راونی ولې چې لري دغه مشکلات هل په خطر موږ د کړی اوس به موټر راجستر وي سټیکر به پلګې دلې وي د سټیکر کې به د ټول ډیټا موږ سره په ترانسپورټ کې وزارت کې ثبت وي دوی به موږ ته معلومي چې څوک دا په دې لاین کې چلیږي خپل مشخص لاین د بل لاین کې چلی دای نشي د ډیره ښه خبره دغه ده بل ډاډه زړه به هېوادوال په کې سپریږي او چک به کیږي هغه موټر چې دغه قلفه کې مات ویل یا شیشه جوړنی دغه ټول باندې موږ تخنیکی چک لرو تخنیکی چک نه به تیریږي بیا به فعالیت اجازه ورکول کیږي هغه موټر چې شخصي دي د ټکسی په ځای چلیږي نو موږ د کابل ښار تنظیم کمیټه لرو اوس د ولایت پر سطحه چې د ترافیکو محترم ریاست پکې ده کابل ښار والی د ترانسپورټ وزارت څخه زموږ د ترانسپورټ محترم رئیس ته او زه هم ورسره کومک کوم خپل پکې ما همدارنګه د ولایت مسؤل ده د کابل ولایت مسؤلین پکې دي معاون صاحب د کابل ولایت خپل سره وي خپل ځوب ځینو کې نو دغه طرح هم جوړ کړي کارم په کړای ده اوس عملی ته راغلی یو ان شاء الله چې د ستونزې به ډیر زر تر زر کم شي خو عامه په هوی ته اړتیا شته زموږ هیوادوال بر سره مرسته کوي زموږ هیوادوال به خپل هم په دې باید پوه شي چې خپل تمځای کې ودرېږي بې ځایه کراچۍ ته ونه درېږي غټه ستونزه په ښار کې کراچۍ دي چې ښاروالي سره منظم پلان لري چې مشخصو نقطو کې به دوی درېږي ځای به معلوم وي
نو موږ به هوادوار ته امه په هوای کو او موږ هم وظیفه ده موږ هم دا دنده ده ایمانی دنده مو ده چې تل خپل همکاریانو ته وایو چې دغه پروسی ده تاسو موږ په جریان کې پریږدئ موږ به هم تاسو سره مرسته کوو او موږ به خپله راحت یو نو اوله به دا کار مسله راټوله کړو بعد له هغې بیا زمیني به ټوله کړو بعد له هغې بیا وایي ته لاړ شو نو دا راته وایي چې دا ملي بسونو اډې چې کومې شنډې شوې دي دا غټ موټرې دا به بیرته راجوړ شي کوم هیواد کوم چا د مرستې وعده کړې ده او که خپله عمارت دا توانایي لري چې د کابل ښار ته دا غټې موټرې اماده کړي ګوره یو خو که غټو موټرو نه که تاسو بربري مقصد ده که ملي بسه مقصد ده که بربري مقصد وي خو خو ښار داخل ته نه پرېږدو د ښار په څنډو کې دوی دپاره مشخص ځایونه دي هلته به یې بار کوزېږي لیا به د شپې د خوا نه راځي په خپلو مشخصو ځایونو کې به بار کته کوي بیا به ځي یو دغه خبره دویم هغه چې ښاري ترانسپورټ ده د ښاري ترانسپورټ په خاطر ټولې تمځایونه شته دي دوامداره په تقسیم اوقات به دوی په ښاري ترانسپورټ کې چلیږي په دقیقو په دومره ساعت کې به موټر حرکت کوي دومره دقیقې بعد به بل حرکت پکې کوي د تمځای په شروع او په آخر کې به زموږ ترانسپورټ مامورین ولاړ وي نو دوی به دوامداره چلیږي او د ترمینل په بخش کې هغه چې اطرافي هډې دي مخکې په صنعتي ډول هډې باندې مشهور شوي دا به ترمینل نه وي نو موږ خصوصي سکتور ته دوی کې برخه ورکوو چې خصوصي سکتور راشي سرمایه گذاری وکړي ترمینل جوړ کړي چې سالون د انتظار ولري مسجد ولري نور د ښځو د سړیو منظم ځایونه ولري ټیکټ فروشي ځایونه ولري دوی دپاره موږ زمینه مساعده وو چې هغه د یو ترمینل موږ لرو هم چې د ترانسپورټ وزارت هم پکې سهم ده نیمه دولتي ده پایتخت په نوم په شمال خواته جوړ شوی ده د کابل په شمالي څنډه کې همداسې به نورو څنډو کې هم جوړوو فعالوو به انشاءالله چې هم به خصوصي سکتور ته وي هم موږ توان هم لرو همدا اوس موږ په خپل د اسلامي عمارت په خپله بودیجه هم جوړوی شو خو موږ غواړو چې خصوصي سکتور تشویق کړو چې تر څو دوی سرمایه ګذاري وکړي او خلکو ته ګټه ورسوي مونږ په خبرونه کې ځینې هغه مهم خبرونه چې دي هغه هم وایو که اجازه دې وي لومړنی گزارش به وړاندې کړو بیا باید لاړ شو تصویر به یې وګورو بیرته بیا راوګرځو صحیح ده مسئولان اتحادیه تولید کنندگان قالین دوست عزیز میگوید که قالینشان تجارت قالینشان به صفر رسیده نمیفهم که علتش چی است و خیلی آن ناراضی هستند بریم طرف گزارش رو ببینیم پس برمیگردیم اعضای انجمن تولید کنندگان قالین افغانستان میگویند هرچند در سال گذشته میلادی نسبت به سالهای قبل تولید قالین کشور افزایش یافته بود اما به گفته آنان به دلیل بسته شدن کریدورهای هوایی تولید آنان به بیرون کشور صادر نشد بر اساس اطلاعات اتحادی تولید کنندگان قالین در سال گذشته 900 هزار متر مربع قالین تولید شده که 95% آن به نام پاکستان به بازارهای بین المللی صادر شده است. به گفته اتحادی تولید کنندگان قالین صدها شرکت در بخش قالین در سراسر کشور فعالیت می کنند و حدود 1.5 میلیون نفر در این بخش مشغول به کار هستند. خب دوستای عزیز خوش آمدید پس به برنامه احمدی سه با ما هستن و از شما تقاضا میکنیم تا آخر برنامه باشین زیاد سوال هاست که درباره میدان هوایی و درباره ترانسپورت زمینی کابل و اکثر ولایات افغانستان گپ خواهیم زد بریم فعلا وقفه است وقفه را میگیریم بعد از وقفه پس برمیگردیم که خواهگو دوستانو روا کردیده یو پوکتنم زین تراغله سیب چه یه وقت با کابل خار که در ملیبسون پایدان کشال به ارته ویلی دون وردا کچی خالی لاز بادی رسیدله و در گوتی پنجه بادی معمولی پا زینو که نخطی و نور با پایدان کشال و دیر بزخ بیرو بارو آیا دستی که موتر که مسافر کرده؟ وو در مکتب دوره که پلیسی پا دوره که می پوام در خاری ترانسپورت که تله راغلی ما پیدا کشالم پکې تلای متاسفانه چې کار نه وشوای اوس الحمدلله ما غا ستونزې لیدلې دي او د موږ ترانسپورت وزارت ډیر مجرب ټیم لرو نو دا ټیم دغه ټول مشکلات هم لیدلې دي چې اوس د حل لپاره طرحې لرو انشاءالله عملي کوو به یې هم خیر وسي ټکټ مو اخیسته دی مکتب دورې نه زم ډیر تښتېدلی دی نه راځي او خاطره به ووایو آیا شوې وه داسې ټکټ دی اخیسته پیسې دې ورکولې کله چې استادګاه کې اخو دا لنډ خیز چې کې
کلینر بیچاره ترسول مایز نه بیر تر او تو خو ډیر وخت دی نو نه داس خاص تر تختیدل نه مو خدا سی وچ موټر کې بخته پاس به پیسې پټول ول نو داس ټیک به ټیکټ در کول ځای په ځای نو ماغه به و اخیسته مې د بدون ټیکټ نه املار د سپورت سره مو مینشته علاقه مشته سپورت مو کو کوی و سپورت یو خو اوس خو دا د مصروفیت دی وجه هغه عادي تمرین چې کور کې کوم کیږي یو نرمش سړی و کې نور مخکې سپورت کوه و کوم سپورت دی کوه نو د ورکتوب نو کې مې د مکتب په دوره کې مې تکواندو سره مینه وه کوه مې بیا وروسته چې د پانتون دوره شوه بیا مې یو څه بوکس کولو نو دغه بیا دا باډي بلډري ورته وایي که چې ورته زیبایي اندام دې ته به هم کله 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 پروډوسر مونږ خبر نه و چې تاسو بوکسر یاست نو ماته ډېر سوالونه جوړ کړي وو احمدی صاحب سوالای ته پاس بیږي بیا در ونه مو دې مونږ پروډوسر تخلص احمدی دا او ماته اړیکه نیولې و سر رزم بلغته موسیقي مو اوریده نه موسیقي مونږ نه اوریدل چیرته ورسره مخه ما په دې مکتب په دوره کې کدا سي چرته شي وي خو موسیقي سره مې علاقه نشته کنه مخامخ شوی وسره مخامخ شوی خو نو افغانستان موټر کې بناستی کنه نو مجبوریت نو ولیدل موسیقي ځکه چې شران موزیک حرام ده نو کوشش کوم چې وای نور ښه خیر سي ځواني په وخت کې وسم خو ماشاءالله ځواني ځینو نه ده د مکتب دوره کې سینما ته تلای فلم دې لیدلای د افغانستان خو داسې خاص سینما یې بم نیوي نو سینما ته نه بل نه ښه مسافری وکړي مسافری خو مې کړې ده مسافرې مې ډېرې کړي مسافرې مې په سنګرونو کې کړي دي مسافرې مې په دې پانتون دوره کې مې کړي دي مسافرې مې ډېره کړې وو مسافرې په کلونو کلونو مې کړي ده پنځه شپږ اووه کاله مې داسې مسافرې مې کړي چې دوامداره به اووه کاله نه وه خو کال نیم کال دغسې مسافر بیا به کور ته راتلم تیاره کې مو سفر کړی خپله هو تللی یاستئ چېرته هو تیاره کې مې ډېر سفر کړی نو بهرنیو هېوادونو ته هم تللی یم او په داخل کې مې سفر پکې کړی نو هغه د ستونزې دې ټولې پکې لیدلې دي هر څه نه ماشاءالله ستونزې خو لا ټول مې لیدلې دي واده دې کړی هو څو ودونه دې کړی یو واده مې کړی یو واده دې کړی بل واده پلان لري یاره اوس دپاره خو څه پلان نشته کته ما غوندې وایي چې نه بیا زړه کې بیا داسې کې بیا وایي موږ نه چې څوک پوښتل وکړي چې دوی واده پلان لري وایي مالا اوس ژمی ده دا جومات هم یخي که کور کې پرې نه دي بیا جومات ته نشو تلی باډیګارد لرئ داسې خاص باډیګارد نه لرم نه که نه هو فعلاً دپاره داسې باډیګارد هم ته ضرورت نشته نو اوس الحمدلله حالت نورمال ده امنیت راغلی باډیګارد هم ته ضرورت نه پیدا کېږي زری موټر خو لري شخصي زری موټر داسې نه ده راکړی هغه د په وزارت کې کوم موټر وي چې کله کوم ځای ته ضرورت وي د هر چا موټر کې چې سپور شوم ځم هغه مشکل پرې رفع کوم هغه ټیم غوندې مونږ به هم کله کله یو ګډ هو داسې خاص موټر نه لرم نه خیر اوسې نو اوس به راشو بېرته اوانه وردی په طرف صحیح ده چون غواړو چې هم دوستانه خپرونه مختوي سو هم د خلکو د پوښتنې چې دي هغه به هم ویل شوي وو چې دوه هېواده د افغانستان پنځه میدان هوایي ګانې نیسي که نه په اجاره باندې نیسي که په رقم نیسي هغه موضوع څنګه شو هغه مسله کوم ځای ته ورسېده هو د قطر او ترکیې یو ګډ تخنیکي ټیم افغانستان ته راغلی وو نو په اجاره باندې خو نه د اصطلاح به لکه بل رقم شي درې تخنیکي برخې د هوایي ډګرونو چې هغه د هوانوردۍ مسؤلیت ته د تیاری مسؤلیت امنیت یې همدارنګه ګراونډ هانډلنګ ورته وایي ځمکني خدمات او ایر سپیس کنټرول هوایي حریم په دې برخو کې مخکې هم د ناټو هیواد لخوا شرکتونو ته په قرارداد ورکړل شوی و ځکه په افغانستان کې د ظرفیت داسې ستاندرد شرکتونه نه وو نو اوس هم موږ ضرورت لرو چې په دې دریو مهمو برخو کې خدمات راته وړاندې کړي یو شرکت وي او موږ سره قرارداد وکړو نو په دې قرارداد په اړه موږ سره همدا اوس خبرې روانې دي د قطر او ترکیې ګډ ټیم ده زموږ تخنیکي ټیم ورسره غږیږي انشاءالله چې د افغانستان د ملي ګټو په چوکاټ کې ورسره خبرې کوو که زموږ په ګټه ورسره قرارداد به وکړو یعنې سترګې په لارې یو ورته چې قرارداد به وشي انشاءالله نو موږ خو خپلو ګټو ته ګورو دا خو یو تجارتي قرارداد ده دوی غواړي چې دلته خدمات وړاندې کړي موږ خدمات وړاندې کوونکي ته ضرورت لرو تخنیکي برخو کې لکه چیکینګ د باګاج وی چیک د مسافر وی د تیاری وی
هم دغه امنیتی بخش ده نور خو عمومی میدان امنیت مخپل ساتو مدیریت از مخپل کوو مدیریت په اړه چا سره قرارداد نکوو نو په هوایی حریم کنټرول لپاره مخابروي سیستم د دې ضرورت لرو یو تخنیکی بخشته او چې هغه دوی په مخ یو سیراسته او بل د کاو نړیوال سازمان ستاندرد شرکت باید وي چې موږ وکولی شو موږ د کاو غړي یو چې د هغوی کوم ستاندرد ده کوم مادې دي هغه باید پوره کړو نو هغوی د چیکینګ حیاتي په خاطر هر څو کاله بعد یا یو کال بعد راځي ګوري نو د هغې ستاندرد باید وي او هغه په عامه اصطلاح هغه امتحان یې پاس کړي نو تر څو چې په هېوادونو کې سفر وکړی شي په نورمال ډول ستا موږ تیاری دوی ته دوی زموږ ته سفر وکړی شي اوس هم کومه ستونزه نه لرو خاصه اوس راسره قطر هېواد د ټاور په بخش کې مرسته کوي نو ان شاء الله په راتلونکي کې د قرارداد په امضا کولو سره به د خدمات وړاندې کوونکي ولرو او پر مخ به وړو ان شاء الله ان شاء الله تاسو چې دونه د افغانستان لپاره دونه کارونه کوي نو د یو افغان په توګه باندې د یو مسلمان په توګه الله تعالی دې د زړه ارمانونه پې پوره کړي ان شاء الله داسې وخت به راشي چې مونږ هم ځینو هېوادونو ته وایو چې مونږ هم له چا کم نه یو الحمد لله وسم د چا کم نیو بالکل موږ پوره استقلالیت لرو موږ هیڅ وخت کی چاته سر نه د ټیټ کړای بشک نو غریب شی وو زپلی به وو هیوا دونو خو چاته سر نه د ټیټ کړای وسم مستقل خپلواک هیوا دی او په خپلواک توګه تصمیمونه نیسو هیڅ د اجازه نه ورکو چې موږ هیوا کی موږ ته دکتا او کی موږ په خپل خپل هیوا کنټرولو سلامت ژوند دی اوسې د تیب زبر د سکار وکم لار بشم یو بل گزارش ته در گزارش به هم وارو امارات اسلامی میگوید حضور خروج امریکایی ها در افغانستان با جز فاجعه چیز دیگری بر جا نگذاشته رئیس میدان وی بین المللی کابل تایید کرده و یکی چی گفته در باره از این گزارش بریم دوست عزیز در گزارش ببینیم پس برمیگردیم پنج ماه قبل جنگ در افغانستان در حال به پایان رسید که تمام نیروهای امریکایی در اواخر ماه اگست سال 2021 پس از نزدیک به 20 سال حضور در این کشور خارج شدند. اما رئیس میدان هوایی بین المللی کابل میگوید که نشانه های ویرانی پس از خروج نیروهای امریکایی در میدان هوایی خیلی برجسته است و نشان می‌دهد که حضور امریکا جز فاجعه در افغانستان چیز دیگری نبوده است. آنچه در داخل میدان هوایی نظامی کابل دیده می شود نشان می دهد که بخش های اساسی و تجهیزات این میدان به گونه عمدی آسیب رسانیده شدند. نیروهای نظامی خارجی تحت رهبری ایالات متحده آمریکا در سال 2001 به بهانه جستجوی اسامه بن لادن طرح اصلی حملات تروریستی 11 سپتامبر به افغانستان حمله کردند. طی دو دهه گذشته عملیات تحت رهبری ایالات متحده آمریکا در خاک افغانستان باعث کشته شدن بیش از 30,000 غیر نظامی و بیش از 60,000 زخمی شد و حدود 11 میلیون نفر مجبور به ترک کشور خود شدند. خب دوست عزیز گزارش دیدین بازم خوش آمدید. برنامه تاشام است از شنبه تا چهارشنبه ما در خدمت شما هستم هر روز با خود یکی از میمانای خیلی خوب داریم که امروز هم خوشبختانه همه تو یک میمان داریم بریم طرف وقفه از وقفه که برگشتیم بعدن بسکت میزنیم دوستانو ستری میشهی لدم پخیر و گرزیده ای احمدی سیب خوارم یو پختنه وکم چون دا وطل دا موضوع نده دریشی و نکتایی مو آغوستی؟ دی مکتب دوره که وقت که مجبوریت دی باجه نه دریشی دی مکتب یونیفورم آغا می آغوستی دا آیا پلال لره چه رسمیاتو که اداره دولتی اداره باید دریشی باندې سنبالشی؟ نو دا خو پختنه چې مسولینو څخه وشي ښه به وي خو زما په نظر موږ خپل کلتور لرو د افغانستان په کلتور خپلې کلتوري ښې جامې لرو د کالي لرو او ډېر راحت دي راحت خو دي والا نو سړی چې وچېش کې راحت وي بیا دریشي راکشکوي راکشکوي پکې ناراحته کېږي په موږ هم په زور راغه داسې دا چې خپرونه خلاصېږي بیا بېرته کالي چې که زما نظر شي شخصي زه به هېڅ وخت دریشي جبري نه کړم عادي ډول چې څوک یې اغوندي هغه ته څه ویل نه لرم
خود داشتی جبریشی از ما شخصی نظر داده شد. پریک داشتی تخپل کultur از مگه تخپل دوتش تا مخپل آقا دی تو زرا کلان تاریخ لرو. بالکل. تو دی پنج زرا کلان تاریخ کی خوب مگه دریشی منی آگوستی. بالکل. و یا خصوصاً پدی نگدی تو سوا کلان تاریخ کی. آها. دی که هم داشتی خاصانه و خو داشتی نریوال راتلال تلال دغونا. پاتیشی و غیره. خربوزه ل خربوزی رنگ. نه داخل کلتوری لباس لرو خیلی باستانو. یعنی واقعیت هم دی افغانستان لباس چه کم ده کلتور و آناناتی پتول نری کنوم لری. بالکل. بل دیر خسته لباس دا. واقعیت. یا خود دیر راحت دا و دیر خسته دا. نو ولی سرای چه آخر خسته خود درون لباس کری. بیا پیو بلشی بدلو. بالکل. اچه آن منگه دی خپل دی لباسون احکارو چه دار نفر؟ دکم سام پلاو مربوط داره که ایراتیان دلی دلی بی تر دزه پوره اوجده یا خانونه چی که ویکنه داده ایراتی و غدا کنداره غاره و کنداره خواهد کندار خواهد داد میام منگه بیچارگان باشه دوگر اما غیاورا کم کالی نمیگه که آخر رزم دیک تحصیلاتو پاره مراتو و دزدکلو پاره مراتو و تر کم هادا پور مزدکلی کردی نوزدکل می دلیسانس تر کجی کردی نو دینیز دکلی میم کردی خو فارغ شواهد نیم دینی است دکل نه یعنی مولایی نیم ما حتی نصف دیزورت چی تومرا ورت داغمی تنها تک کردی آنور لیسانس درک چی میذد کردی؟ بالکل کم پنزینه فارغی استی؟ ده اینجینری پنزینه فارغ. اینجینری پنزینه ماشاءالله سنف کی مو اینجینری بی؟ آه بکتلا دلیت خودی مکتب پدوره که خو پسیم که اینجور نه وی خو پانتون که من وطنو خوش وقت تلا پانتون پانتون که خونه آقا تاسم باید دیوی خو بیا کمیو اینجینری پانتون که دنبال اینجوری نیب خا بیا الکان نه که او که اینجوری لایق بی نه الکان خو ما دو تا اینجینری که اصلا سر اینجوری کمی وی خو بیا دوباره لایق خو دیر غنی دوباره خو اینجوری خواهیم مک سیستم بالا کم از مک سیستم داشتن او چه هر نفر اول نمره دوم نمره پانتون که داشتن نیل نیکی هر چه سر اخبار نمره اخبار زانته وی بالکل نیوم مزمن که بیاو تو کتک راو بل مزمن که بیاو تو کتک راو نه لیاقت خوبه کاری ده چی کویو دست خویم مزمن که بیاو بل مزمن که بیاو این هر چه استعداد داده است داشت پکم مزمن که خوی کم مزمن که کنن نو سب اینجوری باش کیش مربوطه او تو لو که الحمدلله خوام فیصدی می تقریبا نیی فیصد یعنی فرق شواهی مخا خف فیصدی می با اخبار رشته که خیم کم استاد تامو تبلی دی کم استاد متروسه پر زاورا ولای نه استاد من نه زاورا ولای نه نه زاورا ولای جنگ مکرر ایسم فکی یارن وداورش کارچی وی اسیچتی دی مکتب وداورا کی که اگه کوچنی ایسم فکی او تابان دم رخو تاسو بام گوره بام گوره او تابی خبر دا خدا سی داسی چیکلا پانتون داورا ویلیا مکتب کلور ایسم فونه وی داسی وقتی میلاسی غنیدی کردی آخه وادم خپل پزرد کرای که دی فامیل پزرد مکرای نو دوباره بکی یعنی تو که لیدلی مول سره نه خو دستی خاص خود ای پختانو دود خود دست در مالم ده پختانو پر دود که دانش تا چه تلار شه یه وزالی آقا آقا خونش تلا خو نور دستی وطن سیم خلق بی نو سره سره پیگی چه ده چوک دیو چنگ دیو نو آقا سیشی بی دی خو نور آقا دیمو گتاسی دی پختانو پر دود میواده کرای ده مور پلار لیدلی دیو سره مورو پلارو سره کتلی خبری شی ما واده شو الحمدلله تر راضی اگر کوم نفر وکنه وای واده یې ورته نه کاو واده ورته نه کاو هغه ورته ویلی چې دا مورو پلار وای شپې سره غږیدل چې دا خربه خرج کو دی زوی ته واده وکړو هغه موضوع بل خواته دی ودی زوی غږ کړی چې پلار هغه خرو کی سره واخله نو کله په دا مجرد وخت هم د سی بیل خوندور وخت وی نو دوستانو زه باید تاسو ته وایم چې او بیاند باید داسی اوسی چه هم منگا و سر خوشحالیو هم تیم طول و سر خوشحاله ده هم لیدون که او هم دی زده آغا ارمان پوره کیگی دی زده آغا هیله چه یو وقت وشی که اولای افغانستان آغا کمی هیله چی دی آغا طول پوره کی او افغانستان لخیره اوس هم ده بیا هم گل گلزار شی نو الله دی تاسو خونده کسان پا دی دولت که نور هم زیاد کی او الله تعالی دی داسی او حیوات جور کی چه تل زلان ده بایره گل لری نو رازی به دار سبا کی گی اوس پروازون طول مکمل نرمال دی اوس دی ورزی خوان خدمات لرو دی ورزی خوان نرمال دی شپی خدمات نلرو نو ستونزه خوشتا دی داسی نه چه ستونزه نشتا حکومت هیوادو د چې مخکې پروازونه کېدل اوس هم کیږي
یواز باز هیودون ته چنه کیله بده کرونا وجی ته کدو خپل شرایط لري نور نورمال ډول باندې چې مخکې تاسو اشاره وکړه چې هغه څوک چې چارټر پروازونه کې ستونزې لري نو پښتن لکه چې در نه راش په بیا او د څه خاص ستونزې د موږ د خوانې د چاته جوړ شوی وو چې څوک اسناد ولري قانوني د کوم ځای ویزه ولري یا دغه هیواد اسناد ولري نو په نورمال ډول پرواز کې چې موږ ورته ستونزې نه لرو ټیکټ کې چې خیر وسې واوره چې په کابل کې وشوه خلق برابر واورم شوید او نور هم وریگی دا بستونز جوری که کنا تاسو دسی تخنیکی تیمونه طول فعال دی چی سرک رانوی بیر تا طول هر سپاکی؟ و تخنیکی تیمونه شتا دی نن سهار که محدود دو ساتو بخاطر پروازونه و زنده دل چی دا معمول دا پا طول دنیا کی بلکل. دی هوا دی که کرتیا دی عمل هم بازن پا کناستن و الوتن نشی کوای دی بخاطر دو سات تریول از بجو پوری و زنده دل نور نورمال شول بیرتا نو رنوی فعال ده پرون وزیز ندی زنده دلی کنه واورا خو پرونم طول ورز با نو پرون وز پروازونه ټول په نورمالو شو نن یو دو ساته وځندیدل خدا معمول ده داسې خاص ستوندنه جوړوي موږ تخنیکی ټیم فعال ده ساتي حفظ مراقبت ټیم لرو خیر ډیر ښه په مخ وړي یو ټوک هم سی غو دا سرک چې یخ شي د موټر کې چیرون د تیاره د موټر د سی تاو شي رنوی هم یخ وهی د تیاره کلب کې خوې کنه خاص خاص مواد لري د لپاره خاص مواد دی غا شیندل کیږي بیا نو د غواور یا چوریږي ما ځای په ځای ولي کیږي یخ کیږي نه رنوي چې یخ شي د ستونزه ده باید یخ نه کیږي نه او یعنی رنوي باید یخنی پاک وي نو دومدار پاک ساتو دا تیر چو خوږي دا به څه رقم وکړي احمد سیب رازم شخصي ته می ترڅنګ دې مینه پرېږدې ګرانه ترڅنګ دې بل کس غواړي چې سره کار وکړي لکه د سیو کس ام دا اوس موږ ټیم کار کوو موږ همیشه نه نه ما خپل غم خوړل چې تاسو دونه هیله لري زه هم له تاسو سره یو ځای شم کوم ام دا اوس ما نه ته بهتر کار کوي زه د هیوادوالو ته د غټ خدمت ته نو تاسو د ملک آینه یاست خلک تاسو د ښار او د ملک آینه د غوړ وړاندې کوي بهترین کار د زمانه تاسو بهتره وظیفه ده خدای دې وکړي چې په ښه امانتدارۍ سره تر سره کوي هم ماشاءالله نو تر څنګ ولې نه سترګو که ما موږ سره تر څنګ راځي هغه هم کیږي خو اوس موږ تر څنګ یو موږ تاسو کار سره تړلی بېشکه نه مالې چې دا سي وي مي درته را جوړ لاړ به شوي دمې ته او بعد له دمې نه به راوګرځي ورځئ دوستانو دمې ته او له دمې بېرته راوګرځي خپرونې ته خوش آمدید دوستا و برنامه تاشام و مهمان عزیزیم در پالوی ماست و تعالی خدا کنه که برنامه ما خوب و خوش گذشته باشه آسم صاحب در یکی از نقاط شهر کابل رسیده و یک رقم سردی آمد که از خونک ویخی یک رقم تو میکد که زود کلی که لاوخ بشه برای دوستا عزیز طرف آسم میریم آسم جان سلام وقتت بخیر شامت بخیر هموطنهای عزیز بازم در این شبای پر برف و باران خدمت شما آمدیم و از سایه گلایی دواخانه که او طرفترش فکر میکنم پل سوخته میشه و ای طرف هم کوچ سنگی میشه ای طرف هم دشت و برچی و ای طرف هم طرف پل سرخ بازم خدمت شما آمدیم میمند عزیز تشکر که بازم مرم وقت دادی عزیز دل مهمان عزیزم زیاد سلام عرض و ادب احترام خدمتش و هموطنای عزیزم امشب ما در رستی امید و کاکین آمدیم که اینجا یک رستوران است که هم کلاو پاشا جور میکنه و جداست و این طرف هم فکر میکنم که چبلی کباب نام خدا بازار پر جمع جوش داره رفیق ما دیگه مصروف است خواه صحیح دوستا بیاین شما هم ببینین که هموطنهای ما در این شب و روز در این شبای برفی در چی حال احوال هستن سلام علیکم خوب هستین بخیر خوب هستین خیر و خیر سلامت تشکر امرای هوای بارانی چطور هستین برفی خوب است خدا دیگه در دست پای شیما مانده نمانده بلکل خوب است باران خوب است برفی است خوب است بشه او آبادی هستم
نگفتی تو یک جای یک باشی گرم و نرم دیگه برف و باران کی سر آدم کار میکنه؟ یخ است گرم نیست، یخ است، گرمال اینجا است. چبلی کباب مزه‌دار وطنی اینا دوستا، کسایی که میخواین از این مستفید شون بیاین تشریف بیارن. نام مقبول شما؟ نام عبدالواحد. عبدالواحد جان، بیشتر نام خدا خوب بیربارک چی میگن ازدهام بود. حالا ما که میرسیدیم رفیقا رفتن. ها رفتن. زیاد مزاحمتون نمیشیم، کاروبار بخیر میگذره انشالله. انشالله خوب است. برنامه تاشام است همین لحظه به طور زنده و مستقیم هم وطنای عزیز میبینه. گفتنی پیام داشته باشین. تشکر میربانی. خوب هستی؟ خوب هستی. خب دوستای عزیز بیشتر میریم ببینیم که دیگه چی قصه روان است. این رفیق ما خود گرفت از یک رقم چپس پخته کرده میره. سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستین؟ بخیر جان جان است. شکر. اینا دوستا امی هر گوشه وطن که بیای امی لبخند نیست، اگر جیب خالی است اما لبخند است. دیگر... چطور از کاروبار شاهزاده؟ والا خوب است، بد نیست. همین یک روز میگذره دیگه. روز چند خلطه یا چند سیر کچالو را خودت چپس میکنی؟ یک روز ده سیر همون چطور را؟ حال خورا کم شده دیگه. میشه دیگه نیست؟ خوب است دیگه. برگرد آماده میسازی خود؟ درس ها را در کجا رساندی؟ درس والا نمیخونیم بچه جی. خدافیزی کنی؟ به خدافیزی کنی. تصمیم هم نداری؟ تصمیم دیگه از این باد باش اگر. اگر جیب یاری کرد؟ اگر جیب یاری کرد میخونیم دیگه. نه دیگه همینجا خیلی یک وعده به تکدمی دوستان بیاله که درس ها را شروع کنی بخیر. خود اگر جیب یاری کرد خو میکنیم دیگه. دهش بی برو خیر از یک تایم برای جور کن. دیگه باش. نمیشه وعده؟ وعده داد نمیشه؟ سعیز برو میرم خیر از گب نباره. یکی؟ یعنی دیگه افغان ها خود سر قول قرار خود هست. دیگه خدا تشکر. خود دوستا این رفیق ما مصروف بود بیشتر میریم. یکی از رفیقای ما موتسکلکش خراب شده، بسیار طبیعتش هم فکر میکنم شاید خوب نباشه. چی شده وطن دار؟ خوب هستی؟ بخیر صحتمند؟ خوب هستی؟ بخیر؟ چی شده؟ هیچی خراب شده. خب حالا ما چی کدم میتونیم؟ تیلیش کنیم؟ اومد باشی بانتو که اینی خراب شده حالا. در این وقت نگفتی مزاحمت هم خوبش نمیاد؟ نه مزاحمت نیست، خب بازم جنجال است. برف و باران چطور است؟ دوست داشتنی است؟ چرا نه؟ چرا نه؟ همین لحظه در برنامه تاشام خودت هموطن عزیز تلویزیون آریانا میبینه پیام گفتنی. حالا در نمی زمستون فقط خداوند رحم کنه که به غریب مردم غریب. بعد نمی از خدا میخواییم دیگه. خلاص. تشکر از شما. بخیر باشین. بخیر باشین. اگر میگیم ما میتونیم حداقل اگر یک کمک کمک شاییم. خب دوستای عزیز بیشتر میریم. در این رسته گلفروشی هم است. چند دقیقه دیگه وقت داریم؟ دو دقیقه دیگه وقت داریم. خیلی کم شیمه میکنیم. اینجا یک گلفروشی بسیار مقبول هم است. فضای وطنی است دیگه دوستایی که بیانه شازاده پیش بیا تو بیا ایسو بیا نه خو ما تیر شدیم حالا نمیشه نه اینه کمرمین ما نفته. خو سلام خوب هستین بخیر. اینی جا بیا که نمایش هم مقبول بیایه. خو بیا دیگه خو نمیگی که بیا داخل حالا نمیگی دیگه وای سرد بارونی. نام مقبولت؟ روحی دستم. روحی جان چخو بیا گلسازی مقبول داری؟ آره از دوما نیست همیجه کار میکنیم دیگه. خو اجازه است که بریم داخل؟ خب ولی دروازه ریسو تیله کنیم یا اوسو؟ خب دوستای عزیز باش دیگه نمیشه که خبر دوستارم نگیریم به ازوام نمیشه. سلام علیکم خوب هستین بخیر؟ صحت شما خوب است؟ بخیر هستین؟ سلام علیکم. نمیگین که بیا یا برو هیچ تو پرسونال بوده بردان سفارش میکردن. خوب هستین؟ برنامه تاشام است به طور زنده مستقیم از تلویزیون آریانا نشر میشه. امیل ازم وطن عزیز میبینه خودتا میشه در مورد گلای مقبول بگوی باش که حالا من کدامش خراب نکنم دیگه. چه خوب یک دکانه که با سلیقه آدمایی که با سلیقه باشه نمیتون چی میگه؟ از لباس تا دکان کلش معلوم میشه. بخیر باشه چشمایتون خوش سلیقه میبینه. چطور از کاروبار تا این وقت شوک هستین؟ ادمن دیگه یکم گلپوش و یکم آروسی و یکم گپ سخن است؟ خب در صورت کل خب نباید ناشکری کرد در حالتش. خب
کاروبار شکر است خوب است. امروز برفی بود، نسبتاً ضعیف‌تر بود، اما در مجموع کار ضعیف شده. خب یعنی چه خوب گلک‌های تازه داری اینجا رفیق. این گلا رو میشه که برام یعنی دوستا ببینین. نایفمی گل از بوش کرده دیگه، می نمای خودش زیباست. خب این گلا رو از کجا میارین شما؟ این گلا برادر گل فلان گلای پاکستانی است. گلا فلان پاکستانی است، حتی اون برگام که میبینین از پاکستان میاد، چون فلان افغانستان فارم قانونی نداره که معیاری باشه، صرف زمستان بتونه همه گل شهر کابل کور کنه. این فلان گلا از پاکستان میاد، با مون خاطر یکم حالتش خوب نیست، چون دبین کرت میبونن، دبین یخ میمونن، با اون خاطر یکم ضعیف‌تر است گل. جالب است واقعا. فکر میکنم وقت گزارش هم تمام است، از استودیوی مرکزی هم اشاره میکنن. همینجا شما دوستان بیاین یک جای خدافیزی میکنیم، همینجا بشینین. تشکر دیگه، موفق باشین همیشه. هم تو چی میگن، کاروبارتون بازارش گرم باشه، سلامت باشین، سربلند باشین، خیر بخیر باشین. خب دوستای عزیز، با همی رفیقا و دوستا خدافیزی میکنیم یک جای. میوان جان دیگه یام از همینجا دست بلند میکنن. دیگه شب همه بخیر باشه، اوقات لحظات خوش داشته باشین. قربانتون، تشکر. تشکر عاصم عزیز، قربانت، بسیار زیاد سلامت باشی. افغانستان با تیاری یو زیل یو پرواز که دو پرواز سیده اروپا تول. آیا پوست وقت که ده تاسو پروژه کشته چی که یه وقت بالاخره افغانستان نه سیده امریکا تا پرواز وکی، یا سیده جرمنی تا، سیده هلند تا شته؟ او دا خو تیر وقت که بندشه وی دی اروپایی هیوادونو دا باز هیوادونو سا خشستون دی جوڑش ولی نو مگ دی اکاو سازمان غلی و دی که آسیایی هیوادونو دی نو دی ستاندرد که چی کلا سڑای پرشی بیا دی اروپایی امداس یو بل سازمان دا دی سازمان چی کلا غلی توب اخلی نو اغا ستاندردون دی جدوی کم دی دا بپرا کوی موږ افغانستان انشاءالله سل په سل امنیت شوی ده. انشاءالله چې د اروپا اروپا دغو ستانډرډونو دنیا ته رسیږو، موږ به کوی شو چې پروازونه وکړو. د همدې هڅو په همدې هڅو کې یو همدې په پار موږ دا قراردادونه کوو او خپل تخنیکي ټیمونه روزو چې په آینده کې خپله دا کارونه وکړی شو، چا ته هم ضرورت نه وي، د دې په پار کار کوو. موږ د صفر نه شروع کړي، موږ د منفي نه پاتې شوی ده، اوس به یو ځل صفر ته راغلو، اوس پورته روان یو. نو انشاءالله په پلان کې لرو، کېږي به. هغه د ځینې تیاریو دا شیانو ته ډېر زیات تاوان رسولی و، موږ په ځینو ویډیوګانو کې ولیدې. دا خو د کوم چا شخصي مال نه و، دا خو د کوم چا د شخصي جیب هغه نه و چې موږ وایو چې والا دا تیاره د پورې اړه وه یا دا وسایل د پورې و. ولې داسې وشوه، ولې داسې وکړه؟ نو اشغالګرو خو هېڅ وخت چې کوم هېواد اشغال کړي، د هغه هېواد په ګټې په خاطر خو نه وي تر چې هېواد ته ګټه ورسوي. هیواد اشغال و خپل حکمرانی کوله، نو دلته ورسره مقابله وشوه، وویستل شول. نو هغه اخري قصد د افغانانو څخه دا واخیستو چې کوم دوی چې ډېر ورته ځانونه زړسوند معرفي کول، دوی چې دلته خپل ګوډاګیان ساتلي وو، دا یې ځان سره ویوړل. او هغه په همدغو حتی بدبختانه دغه د صفر یک که صفر سه کومه قطعه وه نوم یې وه، دغو هم په عملا افغانانو باندې ویجاړ کړل. دغه الوتکې ډېرې تخریب کړلې، اکثریت تخریب شوي دي، البته نظامي الوتکې. همدارنګه زموږ د رادار سیستم یې ټول تخریب کړی و، موږ بیرته ورغولو د خطر هیواد په مرستې سره. سکنرونه یې تخریب کړي وو، هغه څه چې بیخي ملکي وو نظامي پسې هېڅ اړه نه لرله، دا یې تخریب کړي وو. خو زه هم دا وایم، دا خو د اشغالګرو قواو دا هدف و، نو موږ ته خو د ګټې په خاطر نه وو راغلي. موږ خو چې د شل کاله دوی سره مبارزه کوله، چې د خلکو ته هم نارې وهلې چې دا زموږ په ګټه نه وي، اشغال چې هېواد اشغال شي. که عمارت له لاسه وتښتېدل یا هر څه شول، هغه بلا ورپسې، خو یو ذات شته چې ترې پوښتنه کوي بیا له هغه نه به چېرته تښتې. بلکل، انشاءالله موږ به سمه ده، د چا سره به مقابل نظامي توان به هم سره مساوي نه وي، خو موږ تر خپله حده، تر خپل توانه جنګېدلي وو. او بیا هم چې څوک راشي، افغانان دفاع کې ولاړ دي او درېږي به، او د خپل هېواد د خپلو خلکو څخه به په کلکه دفاع کوي. الحمدلله کړې ده، انشاءالله خیر وسي. دا کوم کسانو چې دا کیسونه وایي په دې میاشت کې وروسته شروع کیږي، یا مثال د تخلیه د افغانانه کوم کسانو چې پاتې دي، څوک چې سیټیزن دي د نورو هېوادونو، یا چاته چې ویزه راځي، تغذي
اغوی ته حکومت ستونزې نه پیدا کیږي، اغوی ته حکومت مشکلات نشته. تاسو په همکاري دی اغوی سره مرسته او سره کوي چې له کابل دی د افغانستان نه ووزي. موږ په بار بار ویلي دي هغه څوک چې قانوني اسناد ولري، پاسپورت، ویزا، یا هغه د سفر اسناد مکمل وي، هغوی ته زموږ د خوانه ستونزه پیښه شوې نه ده، نه پیښېږي هم. دا چې هېوادونه یې څه وخت کوم ویزا چا ته ورکوي، یا کومه ویزه لري د دوی د انتقال په خاطر، همدا اوس نورمال چې ویزه لري دا اوس هم تلی شي په دوبۍ باندې پرواز کوي. مخکې هم خلک اروپا ته، امریکا ته، نورو هېوادونو ته د دوبۍ د لارې تلل، اوس هم لاره ورته خلاصه ده. هغه کوم شرایط د کورونایي وجه نه چې راغلي دي، هغه شرایط به پوره کوي. نو حالت نورمال ده، ډېر عادي ده، الحمدلله، هېڅ ستونزه نشته. دغه خلکو د دوی د تګ او بېرته راتګ په خاطر ستونزه نه لري. قربان دې شم، سلامت. د خپرونې وروستۍ شېبې دي، هېوادوالو ته کوم پیغام لري، څه ترې غواړي؟ نو د آریانا تلویزیون کمرې دې په خدمت کې دي. مننه. هېوادوالو څخه اوس د عامه پوهاوي خبره ده، نو هېوادوال در سره مرسته وکړي، تاسو مرسته وکړئ. بالکل. چې موږ خدمات لرو، موږ پروژې لرو، موږ پلانونه لرو، د تطبیق په پار د موږ سره مرسته وکړي. خصوصا اوس د کابل په ښار کې د ښار تنظیم کمیټه ده، لکه مخکې ما وویل، بیا هم تکرارم، د کابل د ښار تنظیم کمیټه د کابل د ښار نظم په غاړه لري، باید نظم راولي. نو په همداسې نورو ولایتونو کې د والي صاحبانو په مرسته، د ترانسپورټ وزارت د نماینده وي، رئیس وي په هغه ولایتونو کې، لی امیر وي، د هغو د ښاروالۍ او همدارنګه د ټرافیکو مدیریتونو ریاستونو په مرسته، موږ ګډ ټیمون په هر ولایت کې لرو، د کابل په ښار کې هم لرو. دا به تطبیقیږي. هېوادوالو څخه غواړو چې موږ سره په دې کې همکاري وکړي، او هغه کوم پلانونه چې موږ تطبیقوو د هغوی مراعات وشي او راسره مرسته وکړي. بالکل، خیر وسی، ډېره زیاته مننه. الله دې ژوندی لره. که خوږو دوستانو، دا وه زموږ خپرونه د نن ورځې. تر سبا چې زه میوان اقبال ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرېږم، تاسو ټول په لوی سپېڅلي الله سپارم. زنده باد افغانستان، د یو موټی افغانستان په هیله. الله پامان.